ملګرو زه دا یو خبره منم چې ټیک ټاک یو انټرټینمنټ دپاره جوړ اپ دی، خو د سوات حمید الله پکې خپل ځان مړ که او خلکو ته یو بل شان انټرټینمنټ ورکړ. منم چې ټیک ټاک یو انټرټینمنټ اپ دی، خو د سوات حمید الله پکې خودکشي وکړه، خپله زندگی ختمه کړه او خلک یې انټرټین کړه. اوس د هغه ویډیوګانې ښې په ټیک ټاک باندې هم خلک ګوري او په نورو سوشل میډیا باندې هم ګوري. خو افسوس چې حمید الله پکې خپل ځان مړ کړ، خپل سر یې خاورې کړ. په دې باندې ما تفصیل سره د ثبوتونو ویډیو جوړه کړې وه، خو افسوس چې یوټیوب هغه ډیلیټ کړه. په هغې ویډیو کې ما ټول ثبوتونه او ټول ویډیو کلیپونه ورکړي وو، خو افسوس چې یوټیوب په هغې باندې سټرایک ولګاو، هغه ویډیو ډیلیټ شوه. نو ځکه زه په دې بله ویډیو باندې مجبور شوم په دې کې به تاسو ته ویډیو کلیپونه او ثبوتونه دومره نه ښیم، خو په دې ویډیو کې به یو څو خبرې وکړو، ځکه چې کیدای شي یوټیوب په دې باندې هم سټرایک ولګوي. منم چې ټیک ټاک یو انټرټینمنټ اپ دی، خو افسوس چې زموږ دا خلک او خاص طور پښتانه په دې کې څه عجیبه غوندې انټرټینمنټ کوي. څوک پکې په خپل سر لوبې کوي، خلک انټرټین کوي. څوک پکې ځاني نقصان سره مالی نقصان کوي، په ځان باندې پی اړوي، په ځان باندې کوکا کولا اړوي، په ځان باندې پیپسي ډیو اړوي، هغه رزق دی ضایع کوي، مطلب دا. او څوک پکې فحاشي خوروي، څوک پکې دا کوشش کوي چې فحاشي خوره کړي، ځکه چې دا فحاشي په سوشل میډیا باندې ډېره زر وایرل کیږي او دوی صرف دا یو لالچ راټینګ کړی وي چې ځان مشهور کړي په څه نه څه طریقه باندې. ټیک ټاک چې هر مقصد دپاره جوړ شوی دی، خو موږ له پکار دي چې زموږ مسلمانان او خصوصي طور باندې پښتانه پکې څه پازیټیو کار وکړي، څه اصلاحي کار پکې وکړي. خو موږ پورې تعلق لري چې موږ پکې هر څه کولی شو پکې شو. نو موږ له پکار دي چې په دې کې داسې کار وکړو چې بل مسلمان ته څه پیدا ورسي، بل انسان ته څه پیدا ورسي او بل انسان هغې نه څه ښه سبق والي. دا نه چې موږ پکې د پښتون یو نیګیټیو تصویر ټولې دنیا ته وړاندې کړو چې ټوله دنیا موږ پسې وخاندي. ټیک ټاک چې هر مقصد دپاره جوړ دی، خو زموږ سره آپشن شته دی چې موږ په دې څه کولی شو. موږ پې فحاشي خورو، موږ پې فحاشي خورو، موږ پې اصلاحي ویډیوګانې خورو، موږ پې عیاشي خورو، که موږ پې داسې د خودکشیانو ویډیوګانې خورو چې موږ پې څه هم کولی شو، هغه موږ سره اختیار شته دی. که موږ سوچ وکړو د دنیا په هر ګوټ کې ټیک ټاک نن سبا ډېر مشهور دی او داسې خلک هم شته چې ښه هینډسم اماونټ د دې نه اخلي، ښه انکم ترې اخلي، ښې پیسې پرې ګټي. نو موږ له پکار دي چې دې نه ښه ډېره پیدا واخلو، دا موږ سره موخه ده. موږ له پکار دي چې دې نه ښه ډېره پیدا واخلو، دا نه چې دې باندې ځاني مالي نقصان ویډیوګانو سره فحاشۍ ویډیوګانې خورېږو چې موږ ځان خلکو د خندا کړو، چې ځان د ټولې دنیا د خندا کړو. اکثر چې موږ ګورو نو څوک به د ریل مخې ته روان وي ټیک ټاک به جوړوي، څوک به پکې د اوچتو چتونو نه ټوپونه وي ټیک ټاک به جوړوي، څوک به پکې خپلې موبایل ځمکې له راولي ټیک ټاک به جوړوي، او څوک به پکې پستول راخلي لکه د سوات د حمید الله ځان به پې ولي او ټیک ټاک به جوړوي. د سوات حمید الله خو ځان مړ کړ، خو ځان له څه پیدا ورکړه او دې سره معاشرې له څه پیدا ورکړه. دې نه به د قیامت په ورځ الله تعالی تپوس کوي چې تا له ما دومره ښکلې زندګي درکړې وه، ځواني مې درکړې وه، هغه تا په څه کې ضایع کړه او تا ولې خپل ژوند د لاسه ورکړو او تا ولې د خپله لاسه خپل ژوند ختم کړو.
ملګرو ویډیو به ډېره زیاته نه اوږدو خو دغه یو پیغام تاسو ټولو له درکومه چې دا موږ سره موکه ده چې د سوشل میډیا نه څومره پیدا اخیستی شو چې ته ویلو دا نه چې څومره نقصان پې ځان ته ورکولی شو ځان له نقصان ورکو دنیاوي نقصان هم ورکو ځاني نقصان هم ورکو ورسره سره د آخرت نقصان هم ورکو دا نه دي پکار موږ له پکار دي چې دې نه څه نه څه فایده وه موږ له پکار دي چې په دې باندې انټرټینمنټ ویډیوګانې جوړې کړو خو هغه هم د اسلام او د انسانیت په دایره کې دننه دې سره سره پې اصلاحي ویډیوګانې ورکړو اصلاحي پیغام پې ورکړو چې خلک ترې څه نه څه پیدا وایي